سورت هود آیت نمبر یو نوی سورت هود آیت نمبر نو دو یک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قالوا یا شعیب ما نفقه کثیرا مما تقول وإنا لنراك فینا ضعیفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهتي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. بسم الله الرحمن الرحيم مخكي مغتا سويل شعيب عليه السلام قوم ته عدیدې اعتراضات او خو تفصیلی واضح جوابونه ویل او دې توحید ته دعوت کړل د معاملات او اصلاح ته د معیشت اصلاح ته دعوت کړل توحید ته دعوت کړل چې له یو الله نه سوا د بل چا عبادت مه کوي او د معیشت د معاملات او اصلاح ته دعوت کړل چې په معاملاتو کې راکړه ورکړه کې و پیمانه کی و ترازو کی و نور و معاملاتو کی نقصان مکوی او دیسی چه اعتراضات کلی ول دیاغی ورطا جوابونه وکړل دلتا بیا دی شعیب علیه السلام دی قوم یو خبر ذکر کئی دا کتا سوچ کلی هر وقت سی یو مومن یو داعی دعوت کون کئی دی حق دی لاری اغه یو گمراه یو کافر ته یو دعوت وکي اغه سی خلک خبرو کې ملزم سي ملامت سي نو بیا ورته وای دای تا په خبرو خو زه ډیر نه پویږم دا د هر گمراه آخري خبر ده سی کله خبرو کې ملزم ملامت سي نور وای دای تا په خبرو زه ډیر نه پویږم سدا ته څه وای به یې ګټې ما خو ته نه مې فهمم کې ته چی نیږي اڅو ورځې مخکې یو گمراه یو خبر کړی و وای طالبانو یو خبر زده کړی ده اسلامی نظام اسلامی اقتصاد اسلامی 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 یو مبهمه اصطلاح ده موږ نه پیږو یو گمراه ویلی دی دا د هر گمراه اخیر خبر ده نو اوس دا د شعیب علیه السلام قوم سم ملامت سو ملزم سو اوس دی دا خبر کوي چې موږ خو تا په خبر نه پیږو داس د شعیب علیه السلام په خبر ولې نه پیږی د هغو په خبر خو دا د موږ هم پوسو توحید تم دعوت کوي دی او الله عبادت ده د معاملات او د معیشت د راکړي ورکړي اصلاح تم دعوت کوي دی وای موږ د تاب خبر نه پیو قالو ویل دی مشرک قوم د کافر د گمراهانو یا شعیب ای شعیب ما نفقه موږ نه پوهیږو کثیرن پاغه ډیرو مما د هغه خبرو تقولو ستی وایې موږ د تاب خبرو په دا ډېرو خبرو نه پیږو نفقه فقها یفقه فقاهة وفقها فهو فقیه دا فقه یو علم ده یو فقه ده علم چې سړی په یو خبر پوه شي او فقه چې د یو چا په مطلب په مقصد پوه شي چې دا مراد ده دا فقه دا خاص قسم پوهې ته وایي ما نفقه کثیرا مما تقول مونږ د تا د دې خبرو په مراد نه پوهیږو په مقصد نه پوهیږو چې تا څه مقصد دی تا څه مراد ده نور خو په دې پوه شو چې ته موږ توحید ته دعوت کوې نور خو په دې پوه شو چې ته مونږ د معیشت اصلاح ته دعوت کوې خو له دې خبرو نه د مقصد څه ده په مقصد دې موږ نه پوهیږو دا خبره هم دا نن سبا ګمراهان کوي وایي دا طالبانو په مقصد موږ نه پوهیږو چې دوی څه وایي اسلامی نظام اسلامی نظام یار دې مقصد لکه سی پاچی نیولی پاچی غواړي پاچی مقصد آغا ده خبره یو کوي مقصد بل ده دا نفقه دا مطلب
دیگه خو ما به سخن تو میفهمیم که تو ما را به توحید دعوت میکنی، به اصلاح معیشت دعوت میکنی، تو که پشت از چه هدف داری، چه مقصد داری، به او ما نمیفهمیم، تو یک دیگه غرض داری. دام دی گمراهانو یو خبر ده، تو به حق لاری ته دعوت کوی، دی به درته وایي چې تا په غرض په مقصد زه نه پوهیږم چې تا له دې خبرو نه څه مقصد ده. و انا لنراک فینا ضعیفا، او یقینا موږ وینو تا، ما شماره میبینم فینا په خپل مابین کې، ضعیفا کمزوری. شعیب علیه السلام په خپل قوم کې داسې امیر وزیر داسې کوم غټ پایه والا نه و. ولولا رهتک، او که چېرته تا دا قبیله نه وای، د تا دا قوم نه وای، دا پلار نیکه ورونه ترونه، رهت دا جماعت ته وایي چې داسې له درې نه تر لسو پورې، دلته هم د ده دغه نږدې قریبان مطلب دی، لکه ترونه پلار نیکه دغه خلک یې مطلب دی. یعنی که دا خلک نه وای هغه خو موږ ته عزت لري، شرف لري، د هغو د عزت له وجې موږ تا ته څه نه وایو، که نه یې په تا به هم لا پخوا د تیږو باران کړی و. ولولا رهتک، که دا د تا قبیله قوم نه وای، لرجمناک، موږ به خامخا ته رجم کړی وای. رجمنا، رجما یرجم رجما، د تیږو باران کول. په دې کې شعیب علیه السلام ته ډېر په اصطلاح په سپکه سترګه کتلي دي. دا د تیږو باران دا خو په ډېر لوی ګناهګار باندې کېږي چې هغه ډېر غټ بد کار کړی، ډېر سپک کاری کړی، په هغسې شي باندې سړی د تیږو باران کوي. یعنی نور خو تا ګناه ډېره غټه ده، موږ به په تا د تیږو باران کړی و. وما انت علینا بعزیز، او ته نه یې موږ باندې بعزیز، عزتمند، محترم، مکرم، ته موږ ته کوم عزت نه لرې، کوم شرف نه لرې. یعنی تا شخصي عزت، د تا شخصي احترام هغه په موږ نسته، او سری ما نیست، تو عزت کدام شخصي نه داری که از او وجه ما تو را بگذاریم. دا خو دا قوم ده، قوم دی موږ باندې عزت لري. فاغه لولا رهتک، فاغه کې خبر محذوف ده، لولا رهتک عزیز علینا، اگه ای قوم تو سر ما محترم نمی بود لرجمنا، که دای جزا ده. اگه لولا رهتک سرم خبر ولی عزیزون که خودل، زکه دلت خیده که نفی کری، وما انت علینا بی عزیز، تو پا مونگ عزت نلری، دادی دی قوم عزت تسی مونگ تانا رجم کوو، تو سر ما کدام عزت نداری، حالی که تو را رجم نمی کنیم یه عزت قوم تست. نو زکه بلولاتا حل تخبر عزیزون راو بسو، ولولا خبر عزیزون میکشم، ولولا رهتک عزیزون علینا، اگه قوم تو سر ما معزز و مکرم نمی بود لرجم ناک، ای جزای لولا است، ما تو را رجم می کردیم. و دیگه به ای آمدیم که تو بذات خود، تو پخپله، و ما انت علینا بی عزیز، تو پا منکم عزت نلری. قال شعیب علیه السلام دیدی دغه زورنو، دیدی دغه بدماشی، د دې خبرو جواب ورته وایي. د الله تعالی انبیا هغه نه ویرېدونکي خلک وي، په هغو باندې ویره ترس دا نه راځي، هغوی د حق په بیان کې د چا له زور نه، له بدماشي نه، له دې نه ویره نه کوي. زه خو کله کله چې د موسی علیه السلام د هارون علیه السلام سوچ وکم، چې موسی علیه السلام هارون علیه السلام دوه په دوه ول، الله تعالی ورته وایي وای لاړ سي فرعون ته دعوت ورکوي، او فرعون هغه کسلو چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ډېر ښه پېژندل، چې د دې څونه بني اسرائیل ماشومانو یې واړه واړه یې مړه کړي ول، څومره خلک یې ژوندي په اصطلاح په دیوالونو باندې کونډه کړي ول، میخ کړي ول، او بیا همداسې مړه سوي ول. موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ډېر ښه پېژندل، خو دوه په دوه روان دي، هغه فرعون ته دعوت کوي. اول ته داسې دلایل ورته وایي چې فرعون د هغو ټول وزیران دا حیران کړي. دا موږ تاسې کله کله دا چیرته له دې بعضې خلکو سره مخ شو، ښه په دې پوهېږو چې نم مړ کوي، نم شی کوي، که ډېر وکړي یو څو پنځه سوه سل روپۍ به راچې واخلي، په ځان باندې چارقل هم چوف کوو، درودونه هم وایو، چې اوس له دې چې بچ شو. هغه د فرعون مقابلې ته ورځي، هغه چې د خدایي دعوه یې کړې وله، او دوه په دوه یې څوک هم نشته. بیا هم هلته واضح څرګند ښکاره په فصاحت و بلاغت سره دلایل وایي. دا ډېر لوی شجاعت او ډېر لوی ایمان غواړي. نو شعیب علیه السلام هم دې ته ډېر داسې په کلکه باندې جواب وایي. قال ویل یا قوم، ای قوم زما،
عرهتي أعز عليكم من الله ويتاسم جب خلق ياس لماذا قبيلة دا قوم دا فتاسبان دا دير عزت من دا لألانا سخو دي الله بندهم كتاسمات تكليف ورسوي نو الله بتاسد فقهر سي الله بتاسد عذاب دكي دي الله رعايت نكوي دي الله لحاظ نساتي او دي ما دي قوم سي اغا فتاسي عزت لري ولي دا دي ما قوم لألانم دير عزت من دا دا چرت دي سي دا الله دير عزت لري الله دير حق لري فمقباني اي قوم زما ارهتي آیا دا دی ما قوم اعزو دا دیر شریف دا فرتا سبانی من الله لا الله تعالی نا واتخذتموه او تاسی گرز ولی دا الله تعالی و شما گردانی دا اید الله تعالی را دین الله را وراءکم ورست خپل پشت سر خود شما گردانی دا اید الله را وراءکم با پشت سر خود الله هم گرز ولی دا شاعت یعنی دیگه احکام دیگه دین دام گرزولی دا شاعت ظهرياً ورست غرزیدلی ظهری دا منصوب دا ظهر تا ظهر دا شاعت وای ظهری ظهری پشت سر افتاده شده ظهری دا منصوب دا ظهر تا ظهر شاعت وای ظهری شاعت الویدلی اللام گرزولی دا رست ظهری شاعت الویدلی اللار گردانی دا اید با پشت سر خود پشت سر افتیده بیادا زهریا دا صرف دی تاکید لپاره راوره او دا غزوه مکسور سوی لوجه دی نسبتنا کلسی دا زهریا دی زهر پاخیر که یا دی نسبت راوره اغزوه تا ای کس راور کرد نسبت سی سنگ مسموعی اما غسی بایی کوی نو کداسی نده سی خام خواب یا مشدده زیادوی کل بعضی حروف پی که زیاد سی کل پی که کم سی حسنگ سی سمعوی اما غسی نسبت بکوی این ربی یقنن دی ما رب بما فاغت سباني فاغت كارونو تعملون ستاسي عمل كوي محيطون إحاطة كون كايدا جراءة كون كايدا محاصرة كون كايدا يعني زل تاسي ويرا نلرم بما رب دي تاسي فطول أعمالو باني إحاطة كون كايدا تاسي كدما مقابلة كهر تفور جرامون جولوي دسائس جولوي آغا دي الله لإحاطين ودي ندي الله دي غير دفع كوليسي مال تاسي نبج كوليسي زي تاسي فروان لرما ويا قوم او اي قوم زما دعوت تبليغ نور ختم سو خلقو قبول نكو خلقو بدماشي ته شروع وکړه دته ویل سکه تا قوم نه وای موږ بلا په خوا په تا دي تو باران کړي وای نور توای سي بس سيدا تاسي په خپل کوم حالت سي وي په دې باندې عمل کوي ساغه شرک او کفر ده او زه بخپل دعوت تبليغ کوم الله ما ته ټیم معلوم کړي ده سی پا دو گوٹیم بانی ما پا دی گمراه قوم بانی عذاب را جی بیا باغا وقتا سی تا درک ولگی گی سی چوک دروغ جند او چا تا حقا عذاب را جی سی دی زلیل سی رسوا سی سپک سی ورک سی ویا قوم ای قوم زما اعملو عمل کوی کارون کوی علا مکانتی کم پا دی اقبل حالت بانی مکانت مکانت دا اغا حالت تاوی سی سرائی پا گو حالت بانی خو قدرت لری وغو حالت باندې خو قادر وي اوس مثلا یو څوک تجارت کې خو کاروبار لري هغه تجارت د دې یو مکانت ده ځکه په هغه خو قادر ده یو څوک ډاکټر وي هغه خپل ډاکټري باندې خو قدرت لري اوس کدا تاجر راولي د ډاکټر په ځای کې نه هیڅ کار نشي کولای ځکه دې په دې کار باندې خو قدرت نه لري مکانت هغه حالت دې سړی ته وایي چې ته په هغه خو قادر وي خو قدرت لري خو برلاسه وي آن حالتی که آن کاروباری که سر از او آدم خوب موفق باشه خوب کامیاب باشه او تو حالت را مکانت میگه نو دی خو په انکار و په کفر کی خو پاخسوی ول او شعیب علیه السلام اغا په دعوت و تبلیغ کی خو مهارت درلود نو دی توایی سی پا دی خپل حالت بانی سی تاس خو پی قادری است پا دغو حالت بانی عمل کوی او زبا پا دی خپل حالت سی خو توفیق پی را کلی شوی او که مهارت پی کلرم دعوت و تبلیغ زبا پا دی حالت کی لگیایم نتیجه با بیا گورم اعملو عملو که علا مکانتکم خود اقبل حالت بانی اینی عاملون زم عمل کون کیم سوف تعلمون زرد تاسی با پوشی من یعتیه سچات براشی عذاب عذاب یقزیه تاسی عذاب سی دی رسوا کی دی زلیل کی و من هو کاذب او چوک دی کاذب دروغ جن و دیبون پوسی سزد روغ جنیم
او كتاس دروغ وايس وارتقبوا انتظار كوي اني معكم رقيب يقينا زتاس سر انتظار كون كيم اغا ورد سي پيغي ورد ماني عذاب رجي او پاغي كي بعض خلق زليلان كيگي دروغ جن معلوميگي دي غي ورد انتظار كوي يخزي دا باب دي افعال لا اخذا يخزي اخزاء رسوا كول زليل ول بل چوك مجرد يسمعدا خزيا يخزا خزيا وخزايا وخبل زليل كيدل وخبل رسوا كيدل دلتا متعددة يعني سجدتا براسي اغا عذاب سدايب اغا زليل كي ورست آياتونو كي بيادي غو عذاب ذكر و بيان كي تر امدي جي كوري بستا لدي آياتونو حاصل داسو هميشه سي كافر ظالمان گمراهانو تا اهل حقكم دلائل وي او دي پا دلائلو كي ملزم سي بيادي ام دا خبري كوي مقدادي تاسي پديرو اوتو بوتو نبوئيگو سي تاسي تسو آياس نو هر چرت سي چا دي قرآن دي حديث مقابله كي چا دي شرعي دلائلو مقابله كي ويل سي زفا دي خبرو باني نبوئيگم سي دا تاسي لا تسو اوتو بوتو شروع کري پوسي سي دا سم کافر ده دا سم گمرا ده دا سم بلار انسان ده سدای آیات و حدیث باندې نه پویږي سپدی کې لای تاسو څه مقصد د څه مطلب ده و دې خو موږ نه پویږو دا دی گمراهانو خبر ده دا دی شعیب علی السلام دی کافر قوم خبره ولا اولادینه دا معلومه سو سدا دی حق دی لاری داعی دعوت کوون کای حق لاری تبلون کای دا باید ویرهونه کی دا باید ترسونه کی اغه الله سکم عزت اهل حق و تور کای اغه به اخیر ور کای اغه اهل باطل سی الله ذلیلوی اغه به اخر ذلیلیږي و دې لار کې انبیا و چیرتم ویره نه کړی انبیا و دا حق په ډیر بهادری او په شجاعت سره بیان کړی ورسته باید مؤمنانو په دې لار کې ویره ونه کی ترسونه کی دا باید خو په جوش او په بسره بیان کی لکه څنګه سی حق د امغه سی بیان کی په دې کې باید سړی نقصان کمزوری ونه کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین یا اللہ دی قرآن کریم دا ترجمہ و تفسیر خپل حضور کے قبول و منظور کے تس زیادت و نقصان شوئے کی مفت معافی وکرے یا اللہ دی قرآن دی شریعت کے احادیث و علم و نصیب کے یا عمل کا ول و توفیق را نصیب کے یا اللہ لبوغ و گمراہان و نمگر زوی سے دی قرآن و دی حدیث مقابلے کی وائز خوب دی نپیگم صدا تاسی سوائے است یا اللہ لبوغ و کسان و نمگر زوی سے اغا قرآن حدیث اوری اغا منی پاغی عمل کوی و حاضر مجلس بانی فضل و رحم وکرے نیک و اعمال و توفیق هم نصیب کے مشرانو پا حق بانی ثابت و لرے یا اللہ چوک سیتا دی دین خدمت کوی دی مسلمانانو خدمت کوی دی حافظ ناصر مددگار شے چوک سیتا لی دین سر دشمنی کوی مسلمانانو سر دشمنی کوی دی تباہ برباد نیست و نابود کے و صل اللہ تعالی